السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه عبد الوهاب مسعود ستاسو خدمت کې بیا زیر ما یو ملګری کمنټس کړی و، کتنا پیارا تو جی رب نے بنایا سوند راج ہندوستانی رضا جی تیز اور بسلو مشن کی درد پلے کم ٹائم بڑی زیاد بنا کتنا پیارا تو جی رب نے بنایا تیز اور سلو مشن کی درد پلے کم ویڈیو سے لائک شیئر کے چینل سبسکرائب کے ڈیر مننا پیسته رب نے بنایا جی کر دیکھ تار ہو کتنا سونا تجھے رب نے بنایا جی کر دیکھ تار ہو again peace دا خوشلته
دا خو یواز دی کنه چې به ته خو ژلات پکې پیدا کوي بیا دا अंदर से आई है परियों के रानी देख देख सते होती है परियों के रानी देख करती अगेन again ډېره مننه ملګرو خپل نمبر ته انتظار وکړئ ان شاءالله مخې ته به راولو ستاسو ډېره مننه د الله په